شپږ میاشتې به روس در تصبر وکړي او شپږ میاشتې کې هم ستا سړي تله او جنګ کولو، نو روس به د ټولې دنیا خوله ځان نه واړئ. هغه چې اعلان وکړو بی بی سی، جرمنی، چین، د دنیا ټولو ملکونو خیره مقدم وکړو چې روس ډېره لویه مهرباني وکړه چې د جنگ بندۍ اعلان یې وکړو په کابل کې. نن سویمه شپه ده چې بی بی سی پې لګیا دی. ټولو د روس شکریا ادا کړه چې تا چې جنگ بند کړو ستا ډېره لویه مهرباني، ځکه چې اول خدا ټول ملکونه لګیا و چې روس ظالم دی کنه. روس ظالم دی، اوس روس وایي چې زه جنگ نه کړم، هغې یې شکریا ادا کړه. او دلته نه د امریکې په شیطانت مونږه ټکه ټوکه جاري وساتله. شپږ میاشتې پس به قسم په خدای دی چې دا روس دله داسې ګړچ در کړي چې نه به د پاکستان او نه به د ګولستان داسې ګړچ دله در کړي. روس د دنیا خوله ځان نه په دې بیان واړوله. دنیا چې تاسو ویلې چې پروس لعنت پروس لعنت پروس لعنت، دا د ما جنگ بند کو سره د دومره لویه قوت او دوی یې نه بندی پوهېږه چې درته چلو خیم چې تا ته امریکا را رسي چې ستا ما بیړه تباه کړي او که نه مې تباه کړي. دې ته سوچ وکئ ضیاء الحق صاحب، دې ته سوچ وکي جنیجوه، دې ته سوچ وکي دا ګورنلان، دې ته سوچ وکي چې که دې پیشکش تاسو مسترد کړ او پاکستان یو ځلې د دې قهر په ضد کې راغی چې امریکا درته را رسي، پاکستان به داسې تباهي لکه په ډاکه کې چې امریکا را رسېده او ډاکه تباه شوې وه. دې امریکې ویلې چې زما اووم نمبر بیړۍ در روانه ده که نه یې ویلې په ډاکه کې چې څه وخت کې ستا یو لک فوج جنګېده لګیا و او جنرل نیازي ویلې چې زما په لاس به ټینکونه تیریږي. تاسو خیال واغی جی زما پلاش به ټینکونه تیریږي. هغه د روس اووم نمبر بیړۍ د امریکې اووم نمبر بیړۍ تورو خاورو لتلې وه او ډاکه مونږ نه کټ. داسې مونږ د امریکې غنمو او د څښاک بنینونو او د څښاک جورابو ړاندې کړي او دې امدادونو ړاندې کړي وو چې د کابلیانو د برکته زمونږ هم نیستۍ وتلې. کابلیانو باندې کراوریږي په مونږ را سسیږي. ته ورشي افغان مهاجرو کې دا زمونږ خلک چې افسران دي نیستۍ غوسې شوې نیستۍ والله چې زما وس پې ورسي او زور خدای خبر چې دا خوب زه وګورم چې زه د دوی د خېټو نه درته دړی دړی ممنعي وباسم. والله که دا مولیان زه پرېږدم دا د مدرسو په نامه باندې چې نن د پاکستان لکونه روپۍ لکه ته وزیرې یو ملا د 2000 روپۍ چې وکړې او 300000 روپۍ دې ورکي او ځینې مولیان زمونږ دا جماعت ته دا جماعت چې راځه پکې مونږ کوم وختي راته چا ویل لاندې یو دوه کسه لګیا وې چې ملا غټ ته او جماعت یې وړوکی دی تاسو کې به چا ویلې نمال دے غٹ ملالا غٹ جماعت سوک ورکی غٹ جماعت خو اغا ملالا ورکی چا دے دوی دبلے گا گئی ما بدخان جماعت مالا سوکرا کئی مال گو مندی جماعت مالا سوکرا کئی صدر کی سنیاری جماعت مالا سوکرا کئی زما چا دا غا خلائی خدا خبر چا قبر لم زیرا کی نما غٹ جماعت منگ لرا کئی سوک. نو خبره دا ده چې څوک خو د لوږي مري دا جومات دی. راشئ د دې امام وګورئ په دواړو سترګو ړوند دی. دې جومات ته سړې وظیفې شګۍ کلي ته وړي او وخت پې تېروي. د دې جومات سړې وظیفې بېګانه سهار طالب یو سي او د ښځه او بچي هغه سړې ټوکرې خوري. یعنی سل امامان خو دې بېګانه سړې ټوکرې خوري او چا دی خیټه پورې منګی تړي. والله چې بنوسی لورونه دې خیټو ته در واچوم او کلمې ډېرې کړم په دې ځمکه باندې. دا مرګ ستاسو د پلار دی.
چې چا دل چې وکړي یو لک روپۍ چا دل روټه وکړه دو لک روپۍ دا د مل خزانه ستا ده ایمان پیدا کی او شرم دلو ایمان پیدا کی عرب ته په میاشت کې منډې وهي لس لس ځله د عربو غوندې ایمان پیدا کی په عربو کې یو جماعت وخایئ چې د هغې امام د گریډ 18 او د گریډ 19 افسر نه یو امام تمام جماعتونه د سرکار په تحویل کې دي د تمام جماعتونو تنخواه ده خادمان دی ایئر کنڈیشن دی پکے قالین دی پکے محراب کے دروازہ دا امام رانن اوزی دلتا منظور کی او بیا اوزی پکے امام تانا نہیں خبر ہوتا امام نہ نہیں خبر دلتا امام خو نہیں دے مشکی دے من اگر کیوشی ارد ایسے امام دے اب گتا پکے ہوا کہ تو بستا دا مری کونہ کے گتے زواما دلتا خو امام ہاں سوک چھے دوئی ما دی ہوئی آپا مزو کی دی کچا دمرا موئے چھے دوئی جامع خیرے نی دی اب بیگانے سری وظیفی ہو دائے مذہبی امور دی ہو دائے میں اکماو قافتے ہو دائے حج پالیسی دا ہو اس دائے ڈلکی بیا شروع دی حج للا کال پاتے دے داخلے اس نہ شروع کی چھے دوئی خزو لپکی گٹے پا بینکے ہو اس والے دو پیسے داخلے دی تیس تیس آت چھبیس ہزار روپے اس نہ داخلے گا اور حج لبزے کال پس دس ملک دے یا دس وطن دے نو پدے دا افغان مشرانم سو چکی ضیاء الحق صاحب دن پدے سو چکی چہ دا خلق پوئے کا کنی واللہ ضیاء الحق سا پروا دا او کا دس شو جازو نہ تیار ولار دی زیب امریکی تا یا لندن تا خبر زمون دا مونگ بتبا نش زمونگ بیڑی گھر کا نش نکتول افغان مشران پہ یو خبر متفق وی او یو پکی ارانے کی دے سٹ نونی سے او مرے تے بڑھے ہو باس نو دروس دا پیشکش یو طرف تا خو خد ہے چھ خدا پہ خیر خیریت روس تبا کی او دا معاجر خپل وطن تلاش بل طرف تا کمون مرانے جاری اسا تلو دمرا خطرناک دے چھ دا پاکستان بدن بیڑا تبا یو عذاب پا کدام دے چھ ما تابل اورز یو سڑی ہوئی چھ مولانا سب تاسو آئے چھ پیغمبران دروغ نہ ہوئی نو ابراہیم علیہ السلام والسلام خپل قوم تا ولی دروغ ویلی چه اغی ورطرال ورطوی چه رازه چه میلی تزو و دو ورطل انی سقیم ز بیمارم حالانکه دی بیمار نو نما ورطوی چه بای خبر دادا چه بیماری پا دو قسم دا یو بیماری دا زر دا او دا روح دا او یو بیماری دا بدن دا ابراہیم علیہ السلام غرض داو چی میلو لا آغا خلق زی چی پزر جوری تاسو پا ایمان ہوئے چی دا اختر پورک دا چاپلار مڑی یا زوی مڑی یا خزا مڑی یا لور مڑی او طور پسی ورشی چی رازد دا اختر ورز دا چی میلے تلار شولار بشی دا تا پا دا خبر خوبا پوئے گئی کہ پا جوار لگن پوئے گئی دمرا خوبا پوئے گئی چی دا اختر رو پورل دا سری پلار مری او تازہ خاخ کرے او مرگری ور پسراشی چل کر آزا چی میلے لزو نو لار بشی ورسا وجہ سی دیسے بیماری سی بیمار خوم نہیں ولی نزے اب اوی زمارہ نہیں ساسی پلار میں مردے اتما تواجی جی رازو جے میلی لو دا پیغمبر درن این ساسی دا قوم دا بی دینائی پوا جا پیغمبر خو زمون گوندے ندے پیغمبر خو نے بیماری 24 گھنٹے چاگا دا قوم بی دینی او دا قوم بغاوت گود
اوس مونږه مونږ هو د غیو صاحب د او تیری بربادی میں ہے تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج کستا کور روان شی نو زما کور جوړ شي ستا کور چې وران شي زما کور جوړ شي تا کره مړې شوی دی ما کره صاحب ما خام روټی را روان الواګانې را روان د شرشمو د ټیلو ډیوه را روان دی که نه چې ما کور آباد شي د تختې جوړه ماته ملو شي د څلوېښته یې ماته ملو شي خدای دې چرې ژوندی مه پاتې کوه چې ژوندی پاتې خو ما ته نه فایده نشته ستا په مرګ کې زما کور آباد مونږ خدا شي او پیغمبر خدا شي نو که نه پیغمبر په الواګانو یا پیغمبر د شرشمو ټیلو په ډیوو باندې یا پیغمبر د تختې او د څلوېښتو په جوړو باندې خوشحالې نو مونږ غوندې خو نه وکړه ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل انی سقیم میلو له هغه خلق ځي چې په زړه جوړ وي د چا چړه بیماري هغه میلو ته ځي زه ګورم چې تاسو درې سوه شپېته خدایان دي ستاسو زه هغه خالق حقیقي ګورم چې د هغه په مخ کې تاسو بت ته سجدې کوئ نو زه میلو ته تلی شم نو ما ته وی خا اوس پوه شو ویا یو بله خبره چې وه چې هغه ښځه او دی روان وو ما یاره د دې قابل نه یم چې زه تا سره خبرې وکړم او زه خبرې ډېرې اوږدې کولی هم نه شم تنګوام یې ما ویل لږ داسې ځان پوه وم ما چې څو کاله عمر دی دی کم از کم پچپن ساٹھ کال عمر میں چھ پس پہ تک کال کے پوئی نے شکور دے وران شد دینا پس بت سپوئی دینا پس بت سپوئی وزا دے دین خبر ادا پلار روان دی ابراہیم علیہ السلام ور سر بی بی دا داغ بادشاہ قانون داو چھ کم سڑی سر با خزاو نابے تیا غستا او چې خور به و ورسره نو هغه به ترې نه اغسته اوس د پیغمبر د شان سره چې ښځه تې وایي نو ابراهیم علیه السلام خپلې بیبي ته وویل چې که تا نه یې تپوس وکړو چې د دې څه کېږي نو ته ورته زه یې خور یم ولې ځکه چې په اسلام کې مسلمانان سړي او ښځې اسلامي ټول رونه او خویندې انما المؤمنون اخوه نو هغه خبره دا وه چې ابراهیم علیه السلام ورته وویل چې چونکه په اسلام کې ته زما خور یې شریعت کې زما ته په حق د نکاح اغستې نو ته ورته وایي چې زما ترور دی ادا چې نو زما عزیزانو عرض دا وه چې دا شی صورت په ظاهر د دروغو حقیقت خو داسې نه او ارشه چې دی هغه یو حقیقت او یو ماهیت لري تاسو څوارلس سوه کاله وروسته پیدا خلق یې اول خو تاسو دا مجال نه لرئ چې د هغې خلقو متعلق یو خبره کجا هغه او کجا مونږ کجا د هغې ایمان او کجا زمونږ ایمان زمونږ څه ایمان د هغې ایمان داو چې څه به یې وویل نو سر به یې کټ کړو خو خبرې نه به نه رستو کېده ایمان یې څه وو به سر کې کټ جانے کا مجھ کو غم نہیں سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں عاشقانو کا
मैं सुखी तो इस सर के कट जाने का मुझको गम नहीं, हम न पड़ जाए तेरी तलवार में। द सर प्रे के दो गम रात निश्ता वासना चे जमा सर प्रे के दूसरा स्टातू है चलता का गणेश बया तो पाकिस्तानियां होंगी पाकिस्तान अल्लाह यो खबर में चाहता करे हुआ खबर दागे बरा के सुखा था मातवे जी मौलाना से मुलियानम दरो हुई माना तो पोएगी ना कमक ली मसला दादा च अन्नास अला दीन मुलूके हिम खलक द बादशाह पर मजहबी जमुंग बादशाह दरोह जन दे नुकमुंग दरो हुआ यू खपके गां मुंग बादशाह दरोह सो गो रही लस का लूश चिदे सड़ी दा कौम दे इस्लाम पनुन सप धोखा के हो साथ लस का लूश बड़ी सी राखुशी कड़ी और सिर्फ मुलियानो ब्लास हुआ इस्लाम दे इस्लाम दे इस्लाम दे इस्लाम दे इस्लाम दे चिद खल को रख ले रहा उस تاسولا شرم نه درځي شرم بیا په خپل اخبار او په خپل ټي وي او په خپل ریډیو باندې خو د بار ملکونو ایمانداری منه شر کوي کنه شرمېدل تاسو په شرمېږي پرون د چین لوی راهنما استعفا ولې ورکړه ولې زکا استعفا ورکڑا چالکانو جلوس وستے ہو او اغی اعلانو کچھ دا زما دیر مج تنظیمی امورو دا نا اہلیت و جوا چھ دے علکانو جلوس وستو لہذا زی استعفا ورکڑا شرمی دلو بیا ہوئی پریڈیو بانے مو آئی چھ دے چین وزیر یاد چینی او مشر استعفا ورکړه ځکه چې د چین هلکانو جلوس ویسته دلته په کراچۍ کې په سوونو خلق کباب شو غوث علی شاه پلار تاسو ولې ځان ته ساتلی دی کابینه ماته کړه هغه هماغه خرم بیا واخېست مرکزی کابینه ماته کړه هماغه خلق بیا واخېست ولی مساکر دا وزیر اعظم شرافت داده دا دا انسانیت داده چه ستا پا ملکی دا یو خدای بندگان او دا یو قرآن او دا یو اسلام منون کی خپلو کی اجنگی دا دا مانا دا چه دا حکومت نا اهل ده نو دا فورا مستعفی که دا پکار دی فور تاسو له شرم نه درځي چې تاسو د اسلام نامې علي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په کور کې چې معاصره وشو فوج ور سره و د تمام دنیا امیر و خلق ولراله چې اړرو که چې دا خلق کیمک حضرت عثمان ورته وفرمایل چې نه ځان به کیمکم خود قوم پا مرائی بچر چاراو نچا زان پا تبرونو او پا تورو علال کا فسیکفی کا هم اللہ آیاتے وے چه دا توری گزار پی اوشو دوینو دا مزغو ساس کی پا قرآن ورد لے خز ارالا چه لاسی اونی وو بل گزار چه پی راغے دا خز گتی علتا ہو برزے ایمان خود دیتا ہوئی قوم کباب کی گی قوم مری پالیسی چل تالا ندر قوم راضی تو نش سات لے ذکر خود دروغ جنی کر سچی وی دروغ ہوئے نو دا دروغ مزے کو لن نہیں کر اے او سرے غاڑ غاڑ بریتی ساتھ لی چا غاڑ غاڑ بریتی ساتھ لی انو خان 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 چل چرتا انو
ओए खान दा जमुन दे गरीबों दे खुदे कोर बात दी खुदे बेड़ा तबाक چھ پا دے خانانو ما دخپل مڑی قبر نہیں کنستے چھ زدی پرین دم خان کے مڑے شرے نہیں چھ غریبو با پکونہ کے لکائی منڈی لیا اسے بچا با بلچی پوگا کریو چھا با دغک کریو آغا ساری لبا قبر کنے چھا ستا قبرم کنی ولی خان تشرا شدہ سے دوا کے تاسو یو غلامان دو سوا کالا دے پیرنگی غلامان ذہنیت دے قوم دے مزغونا ندے وات اسم مغا مردار عدد در کی مغا پلیت عددتونا دے غلامان در کی تاسو پسلوی اخکالا کی داتا سورو نکو چی مونگی آزاد قومی دا خدا بندگان خونی خانانو نوابانو دا دی بندگان زب استاد مولی قبر کنم چک با بیچا پوگا کیا تبا مدیرے لازی کتنے سے سوئی بدلے گی اور آرہ بدلے گی تو ہم ذکر تو بس تا قبر کرنے تو بس ماں قبر نہ کرنے اور رضی خان خضا مڑاوا چاہ رہا تھے تو تلے ہوئے مالنا ویلوال ہم آزو دا غریب و جنازو تا چھنے شمت لے دا خان تا بندو او خان لبا علا جنازے لزمہ چھ بمباری پا قبر کولے شو لگا جدا غٹ غٹل تراغری بلزے کے پلاس نرازی دا شیخ محبوب علی خان پا قبر میں تقریر کول مال جا گور غریبان پہ نظر ڈال با عبرت کھل جائے گی تجھ پہ سب دنیا کی حقیقت عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت پھر پوچھ ان سے کہاں ہے تیری وہ شان حکومت کل براتا تجھ میں جو غرور وہ آج کہاں ہے اے کاسہ سر وہ تیرا تاج کہاں دا آغا شیخ محبوب علی خانو چھتا پیرنگیانو لو سیبا نظام مشینری دا پلاس میں چلے دا نمال کل براتا تجھ میں جو غرور وہ آج کہاں ہے اے کاسہ سر وہ تیرا تاج کہاں ہے دا غیلہ تلے ہوں نو عزیزانو عرض میں داؤں چھے منکے سا اہلیت پکار دی منتدہ محسوس کول پکار دی چھے زیو آزاد سڑے زیو مزدوری کو محنت کو زان لروٹائے خپلا گٹم نمینت باری بستا والے کو سلامنہ بتا ہاں آلہ ساری تا سلام کوا چھے سوابی پکی خدا دا پا رہی تالا ولی ولی ایمان پیدا کئی دا اورنگزیب بادشاہ رحمان بابا تاویوی تا کل کل رزکن زمان دے دربار اگر تل سلو پارا وی کل رزاد سماتا شیرو نبوی اگر تل ز وی آو ورطل نل پترخ کے میں جانان پلاس کے میں جام دے نل پترخ کے میں جانان پلاس کے میں جام دے زکا اورنگ دا زمانے زما غلام دے اورنگ زیب کا رائش دے تخت و تاج کا خمر گے بیدہ تخت تخت و تاراج کا ناز پا دے تخت او پا تاج کے واللہ زدیار تصویر پترخ کے گرز او مال او دمائیو جام میں پلاس کی وینو او رنگزے بز تاخ پل غلام گرما تب زمان جنگرے ترازے زبستہ محل تا نراز نیمان دا پیدا کرتا ممسی من خود خدایت پا پخر سیلا بیوڑے کی من خود اسلام پا شرمور ہوشتا من دلا سا خود اسلام بیلی تباش دا قرآن با زمان دی پا خدای قسموی
دا قرآن بزولنی او دا قیامت پورز بزمون پا غارا کی پرتی پا من باندی بلوئی گواہ لوئی گواہ پا دا قرآن وی دا اللہ پا مخی چے اللہ دا داغا خلقو تابداری کولا او داغا خلقو پوجا پاٹے کولو چکم خلق زخپولا دی پیمالا ولما کم خلق چ زمان نظام پا ملک راوستے شو او زور تسپک کارے دمو دمل قانون دی پیرنگی نظامو خدا دا پیر سیب دا ملا سیب دا اغک دی دینو دواگو اس پت سکی منگ نیا ملاتوب زمونگ دا ملاتوب بدا سی لکہ مولانا ہوئی البسا مشکین زلف یار ما البسا مشکین زلف یار ما چونکہ ما دوز دے مو زنجیر ما البسا مشکل زلف یار ما چونکہ ما دوز دے مو زنجیر ما وی زما د یار زلف خود مشک او د عنبر او پشانی دی لیکن زخو غلی ما د پارا بتی زنجیر نہ جوڑ شی عزیزانو پا خدا نے بھی قسم وی دا قرآن او حدیث با مونگ دا پارا زنزیرو نا جوڑی او پا مرائی کی بیراتا چول دا قیامت ات کرائی با پلاسونو کی نہیں پخپو کی بنی خضوحو فغلوحو روی نہیں سی خضوحو فغلوحو ثم الجحیم سلو رہی نہیں سہی اور پدے مرے کے ورت زنجیر نوا چوئے اور آکا گئی نہ تو قیامت قیدیان بے پدے مرے کے زنجیر چولے اور روان کرے دا قرآن و حدیث با زمونگ دا مرے زنجیر نہیں اور مونگ بخدا تا پیش کی تاسو پدے خوش فہمائے کہ مم ابتلا کی گئی جز ملائما او تمڑ شو ما در باندې قران وی جو ٹر شو چا دے جنت تلاڑ ستا دا سے ٹر شو چ کور دے دا پلار او دی تو مران دے پ قبر کے جنت بل خبر امش تو زما دا قران اثر با ال کی گی پتا چاول خدا اثر تو ما شوی والکا چکم دم مانی من لے پتا با اثر کی سوراشی شراب پزر دول سو روپئے چکم بوتل خرسی گی پکنزے کی کنزے خرسی گی ولی ارے گئی پیمانے میں اتنا استعمال میں تاسو بچے ایمان تیرا ہوئی چپ جمعات کی رشتی آنے شوئی ہے لڑی کوایا واخر دعوان آنے زمون قوم گوڑا زمینی والا کان وقتی پولیس والا ہوئی والا کنی والا نو ماخ والا را گئے غلے ای جی ادم را مندی چرسو دی پولیس والا ہوئی داخل آنے